محبت سره او من سره درود پاک په نبی له سلام وای خدای پاک هم ډیر خوشاله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللهم صل وسلم على النبي الامين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم يدنا زبل خارم دا دے دا چراغ لورلا دخل خل خارم دا دے دا چراغ لورلا نو پک گرزی گا دا محبوب دکلی خوند گورانو گرزی دل خار هم داد دا چراغ لبر لایا یا اس نور جڑی گا چ دخول د من لاسی واشینو او دا جڑی دل خار هم داد دا چراغ لبر لایا نو دا مخا مخا دا الله کور دلتا دعا قبلی گی نو او دا سوال کول خار هم داد دا چراغ لبرلا یا الله قرآن کی خار صفت کڑے دے او ڈیر دستا یلو خارم داد دا چراغ لبرلا نو دلت محبوب او دا محبوب سحابانو سیگی نو او دا خود بخل خارهم داد دا چرال برلا یو زر چی وی گوری سوکا بیایت زرن کی گینو او دا خوخ دل خارهم داد دا چراغ لبرلا نو زتو بگارا اس دے خوخدا چس بلکی نو او دا خولی کل خار ہم داد دا چرال ورلا لا الہ الا اللہ لا محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله تاج الا الله مني واحد الله يكدا مني واحد الله
اقدامن بیا ولی بد بدوا یه جهر هوا یه سپن رخ دیا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله رب دگران دے ہر چانا محمد رسول اللہ لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله